The Cricket League denominavalo study mushai. The New Zealand au Sri Lanka tar manz lo ba pai ta ora sida New Zealand po lo ita opir bande o gat la o da si malume gi chni ma pai lo ba te la ro mon da la la ham Pakistan dir luck chance lari au Afghanistan la Pakistan ham kam chance lari pa har surat da si bo gulu chni New Zealand semi final ta ora sido au da hen sara ba semi final ke makhamakh ki په دغه لوبه باندې بحث کوو. سبا د سویلي افریقا سره د افغانستان لوبه ده، په هغې باندې هم بحث کوو. د انګلینډ او پاکستان لوبه د انګلینډ لپاره څومره مهمه ده، یا پاکستان کولی شول چې دغه لوبه په اسانۍ وګټي که څنګه، دغسې خوشبینه و ډېر زیات. په دې ټولو مسایلو در سره غږېږو. په دغه نړیوال جام کې سفر څنګه و تر دغه مهاله پورې؟ دو نور خواږه همکاران هم را سره دي، اعجاز احمد مراد او دغه راز رحمت الله جلال. دواړو ته ښه راغلاست وایم جلال صاحب. پیل به له همدې کوو چې رن ریټ مسله څنګه شوه؟ تا دا رن ریټ ډېر زیات تعقیبوو، ګرچې ما هم تعقیبوو، خو څومره په جزئیاتو باندې چې تا تعقیبولو نو له ما نه ډېر پکې ورننوتی وې په دغه مسله کې. رن ریټ خبره نوره خلاصه شوه که نه؟ لا هم دغه دوه لوبډلې چانس لري تر څو پورې سیمی فاینل ته کوالیفای شي. سلامونه سمسور صاحب، سلام تاسو ته او مراد صاحب ته او ټول لیدونکو ته. بالکل، د رن ریټ په هکله باندې سپارونه ما څنګه ویلی اوسې، که د رن ریټ ته کله خبره ځي، یعنې هغه که کله نیوزیلینډ د نننۍ لوبه مې یاده کړې وه، که دا نیوزیلینډ بایلي او یا د باران له وجه نه کېږي، نو بیا هغه د رن ریټ خبره یو څه منځته راځي، ځکه د مونږ د افغانستان او د پاکستان په رن ریټ کې دومره زیات توپیر نو. افغانستان کولی شي چې په یو غټه بریا باندې چې ساوت افریقا نه په غټ توپیر لوبه وګټي، د پاکستان رن ریټ ته ځان ورسوه. خو له نیوزیلینډ سره د موږ هغه رن ریټ توپیر هغه د منډو دغسې د اوسط هغه ډېر اوږد و، نو که چېرته نیوزیلینډ چې څنګه ما پرون وویل که نیوزیلینډ دا لوبه ګټي، بیا افغانستان ته خو ډېره مشکله کېږي او د پاکستان کښتۍ هم ډوبېږي. او هماغسې اوسو پاکستان په نور خپلې غوټې تړي او روان به پاکستان ته به ځي، او افغانستان خو له مخکې نه ورلډ کپ ګټلی و، په 2020 تاریخ باندې مخ خپل ورلډ کپ ګټلی و، نو تر ډېره پورې همدغه ته اوس خو د رن ریټ نه خبره تللې ده. که چېرته پاکستانیانو ځینو د کرکټ هغه پخواني دغسې دي، هغوی داسې په دانیامیزه شکل ویلي اوس، که چېرته مونږ انګلینډ په 650 رنزو هغه د هندوستان هغه 650 رنزو تیغه کړي و، چې که چېرته مونږ په هند دغه انګلینډ په 650 رنزو کې آل اوټ کوو، بیا مونږ په 4.3 اورونو کې چیس کوو. خو زه دې ته ګورم چې دوی څنګه بیټنګ لاین اپ د امام الحق او بابر اعظم سي څنګه بیټنګ کوي، دوی به هغه هم په 4.3 اورو کې چیس نه کینو، ناممکنه ماته ښکاري. مراد صاحب، یو خو دا دوه خبرې ډېرې زیاتې ګرمې وي په دغه وروستیو کې، چې یو پروګرام وړګی او یو قدرت کا نظام په نوم یو چې پاکستانیانو مخې ته روان کړی و، چې عموما د دوی دغه هغه که وګورو مونږ او تاسو په نړیوالو جامونو کې ګډون او بیا د دوی مخې ته تګ داسې وي چې اکثرا لکه په نورو باندې تکیه وي، او دا دې داسې وکړي هغه لوبډله دې بیه کړي، هغه لوبډله دې مساوي کړي، دا دې باران خرابه کړي. دغه وخت نه وخت دوی دپاره همدغه سی شوی هم دی، او بیا دوی د قدرت کا نظام نوم ورکړی دی. ما خواله رسنیو کې لیدل چې نن قدرت کا انتقام مسله هم شروع وه، کله چې سریلانکا رایساره شوه او راګیر شوه نو دغسې یوه مسله هم روانه وه. د وړګیا پروګرام وړګیا نه خو تاسو خبرې چې څه کیسه پکې روانه ده. تازه د افغان لوبغاړو هم په دغه تړاو باندې په انستاګرام کې سټوریان شیر کړي، لومړی قدم به هم نوین اخستې، هغه د سیو شیل کلی به لیکلي چې پروګرام وړګي، او هغه اماغه سټوري چې دا محمد نبی ګلبدین ګورباز دی لوبغاړو هم شیر کړي دا بحث به کوو. فکر کوي اول به همدغې باندې یو پوښتنه کوو، فکر کوي دغه سی لوبغاړو ته چې عملاً په نړیوال جام کې دي دغه اوس او کرنټ پلیران دي د یوې لوبډلې، مناسب ده دغه سی یو څه استعمالول کنه؟ آزاد خلک دي، خواله رسنۍ دي کاروي هر څنګه چې د دوی زړه وي. مننه سمسور صاحب، سلامونه تاسو ته، جلال صاحب ته، زموږ ټول لیدونکو ته. بخښنه غواړم که آواز مې لږ سلو ستونه مې یو څه دردم کوي، آواز مې ناز دی.
زه به وایم که افغان لوبغاړو دغسې یو کار کړی، ډېرې ښه کړي دي. د چا په خلاف یې کړی؟ د پاکستان د میچ په خلاف یې کړی دی. زه پرې ویاړم چې دا کار یې کړی دی. زه غواړم چې دلته د استیګول عابد او کریم خان صادق څخه هم مننه وکړم، او ټول هغه دوستان چې په رسنیو کې خپله لوبډله او لوبغاړي ډېر تشویق کړي وو. پرون هم ما ته په دې باندې یو بحث لرلو، او دا د دوی میدان ته راکوشو کورې ودان. همېشه چې دغسې یوه خبر راغلی، ملي خبر راغلی ده، د نورو په نسبت باندې دوی خپل جدیت او خپل مینه او وطنوالي چې دی ښودلی. اوس هم چې دی ډېری د کمپلو لاندې پراته دي او غلي دي، نو هغوی ته هم لږ خجالت په کار دی، او د دوی مشرانو څخه باید یو څه زده کړي. نور چې نبی کوم کار کړی یا نوین یا دوی چې کوي، نو حق لري رسنۍ ده دا مومنت انجوای کړی دی، له دې څخه خوند اخیستی دی. همدغسې د پاکستان رسنۍ او د پاکستان لوبغاړو، کرنټ کرکټرانو، پخواني کرکټرانو، ټولو هر یو چې دی زمونږ په بار بار زمونږ په بایللو خوشحالي اظهار کړی ده. هغوی ویلي دي چې دوی وبایلي، نو دای ښه کار کړی دی. او نور پروګرام ته وړګایه، دا خو دوی پورې، دا د دوی خبر شوه، دا دوی پورې ونښته. دې کې دوی هر څه وکړي، نور د دې نه ماته چې دی د خلاصون لاره نه ښکاري. یوه خبره دلته قدرت کا نظام باندې لنډه رڼې اچو، بېشکه بدون د کوم شک څخه هر دا نظام چې د الله تعالی د خوانه دی، د قدرت نظام دی، او څنګه چې هغه وغواړي هغه به کیږي. خو الله تعالی موږ ته همت وکړه چې زه سره ملتیا وکم. په دې نه کیږي چې ته کور کې ناست اوسه او بس صرف ټویټر ته کښېنه او قدرت کا نظام او لوبغاړي دې داسې انتخاب کړي، لوبډله دې په دې حال باندې په ګډه وډی چې په ټول ټورنامنت کې په شرمونو شرمېدلې، ذلیله پاتې شوي، خراب پرفارمنسونه یې کړي، د ماتو سره مخ شوي، ګوزارونه یې خوړلي، په زړه داغول شوي. نو زه خو وایم د دوی دغه کې ماته یوه سندره، د دوی د یو پخواني سندرغاړي عطاالله خان یا رادېږي، ادر زندگی کا جنازه اوټېږه، او در زندگی اونکی دلهن بنیگی. نو دلته چې د دوی د کرکټ او د دوی د ژوند جنازه خو وتله، او نور چې په کوم وضعیت کې دي، نو خدای دې پر رحم وکړي. دا به ووایم خو هم دغسې ذلیله ښه دي. جلال صاحب، یوه خبره داسې د دغې لوبو څخه لږ اخوا ته کول غواړم، پوښتنه کول غواړم، بیا به راځو په دغه لوبو باندې به هم خبرې کوو، د افغانستان په لوبو باندې چې سبا د سویلي افریقا سره چې څومره موږ ته مهمه ده. څومره هند وتوانېده چې په یو شکل باندې د افغانستان یا افغان ملت له هندي ملت سره یو ځای کړي، له دغې نړیوال جام څخه څومره استفاده وکړه، او په عین حال کې څومره د افغانستان خلک او د پاکستان خلک په دغې لوبو له امله سره لای واټن په منځ کې پیدا شو، دغسې یو څه تاسې هم احساسوئ چې دغسې یو څه وشول، او دا ممکن قصدي شوی وي یا پلان شوی کار وي، دغسې یو څه شوي دي فکر کوئ دغسې؟ سمسور صاحب که وګورو، یعنی د افغانستان د ټیم لپاره دغه نړیوال جام یعنی رښتیا هم تاریخي نړیوال جام، هغه که د لوبو له لحاظه وګورو، که د لوبو له دغه نه پرته کوم ورته وګورو، صرف په هندوستان کې د افغانستان اوس، یعنی په افغانستان کې، صرف په هندوستان کې باید زه ونه وایم، د نړۍ په اکثرو ملکو کې اوس هغه د اکثرو ملکو دوم فیوریټ ټیم چې ده هغه افغانستان جوړېږي. داسې ویل کېدل چې له دې نه مخکې به نیوزیلینډ داسې یو ټیم و چې هېڅ هغه دغه بیا نه درلودل، یعنی د اکثرو ټیمونو به ملکونو د کرکټ مینوالو به نیوزیلینډ ډېر خوښېدل، خو اوس څوکه څوکه افغانستان هماغه ځای نیسي. افغانستان چې کله دې ورلډ کپ ته، یعنی یو خبره خو دا کېدل چې هلته کنډیشن د دې په ګټه ده، کېدای شي ښې لوبې وکړي، هماغه شی خو موږ وکړو، خو هغه نه مخکې چې موږ څه شی ترلاسه کړو، چې د کرکټ د نړۍ هغه کوم غټ دغه چې د ټول موږ حیرانه کړو، خپلو لوبه باندې موږ حیرانه کړو، او افغانستان ته چې په هندوستان کې څومره مینه ورکړو، سکه هغه د هندي مینهوالو لخوا وي، که هغه هلته چې افغانان څومره اوسېدل، هغوی څومره مینه ورکړه. رښتیا هم یعنی افغانان او د هند چې د کوم کرکټ مینهوال دي، او هلته چې د کرکټ د هندوستان پخواني لوبغاړي دي، هغوی څومره مینه ورکوي، یو شاید دا داسې هغه خلک په دې باندې پوهېږي، او د کرکټ د نړۍ چې نور کوم پخواني هغه دي، هغه په دې باندې پوهېږي، هغه د افغانستان د کرکټ د لوبډلې په استعدادونو باندې پوهېږي، هغه په دې باندې خبر دي چې دوی څومره په نشته امکاناتو په تر دې ځایه رارسېدلي دي. افغانستان نن دې حالت ته رارسېدلی چې موږ د سیمی فاینل لپاره مقابله کوله، پاکستان چې دومره وخت یې وشو چې د دې له پیدایښت سره کرکټ کوي، د ما نه یادېږي چې اخري ځل چې پاکستان سیمی فاینل ته وتلی، بابر اعظم په بوټانو پسې ګرځېدل، عمران خان لا هم
په هغه وخت کې د کرکټ برنامې کولې، نو ما ته نه یادېږي. زه هم په هغه وخت کې ډېر وړکی وم چې د کله سیم فاینل ته وتلی دي، خو افغانستان نن دې چې تر رسېدلی ده. یو شي تاسو مخکې اشاره وکړه، د قدرت د نظام خبره مو وکړه. د قدرت نظام بیا هم راغی، خو یو څه ناوخته شو. د نیوزیلینډ او د سریلانکا لوبه خلاصه شوه، په بنګلور کې باران هم شروع شو. د افغانستان د پاکستان د هغه په اړه باندې باید څه ووایم؟ پاکستان خو اصل کې په هغه درویشتم د اکتوبر باندې چې کله مودي ته ماته ورکړله د ورلډ کپ څخه وتلي وو، خاصې دوی هغه خپل ځان ته بانې جوړولې، که دا لوبه داسې سي او هغه لوبه داسې سي، دا لوبه داسې سي. خو اصلي کومه ضربه چې افغانستان پاکستان ته ورکړه، نو هغوی نه بیا دوی بېرته هغه دغه ونه کړو. په هغه وخت کې دوی له دې ورلډ کپ څخه وتلي وو. سمسور صاحب، زه ستاسو نظر په یو موضوع اوریدل غواړم چې همدې پورې ریلیټډ ده، بیا به د دې بحث نه چې دی خپل لوبې ته د افریقا لوبې ته هم سر ورښکاره کړو. لکه څنګه چې تاسو ویلي چې په دې ورلډ کپ کې د مینوالو، د هند مینوالو، د افغان مینوالو سره یوځای کېدل، یا له هغوی لخوا نه زموږ د لوبډلې سپورټ دې کې حتما چې دی د مینوالو خپله خوښه هم ده، څوک په چا باندې په زور دا کار نشي کولای، خو یو څه رول پکې چې دی حتما بي سي سي ايم لرلو. او فکر کوي د اجي جديجه او د بیټنګ کوچ د کومار راتک سره چې دواړه یو هندي کوچز دي، او موږ تاسو ته معلومات دي چې د هند د کرکټ مینوال خپل لوبغاړي او خپل خلق خپل کلچر څومره خوښي، دي هم یو څه تاثیر کړی چې د افغان لوبډلې سره د دې خلکو هغه انګیجمنت او مینه چې دی زیاته زیاته ښکاري. مراد صاحب، فکر کوم چې هند سره لوړان دي هم د افغانانو په کرکټ کې یو څه خواخوږي موجوده وه، او مونږ په IPL کې خپل افغان لوبغاړي واخیستل شول، دغه مسله لګ نور هم سره نږدې شوه. په ټوله کې تاریخي لحاظ باندې خو هم د هند سره غاړي کې دا مسائل خوي، ولې دغه نړیوال جام څخه زما په نظر هندیانو ډیر زیات ګټ په دې واخیستله چې دغه د افغانستان او د هند ملتونو سره ډیر نږدې کړل. که موږ او تاسو ګورو مخکې به د هند چې به کله هم لوبه وه، یا د هند او د پاکستان مسله به چې راتله، افغانان به په دوه ډلو په دوه اړخونو ویشل کېدل. یو طرف به د پاکستان خوا نیولې وه، یو طرف به د هند خوا نیولې وه. ولې که اوس موږ او تاسو ګورو دغه مسله دې حالت ته رسېدلی شي، یا به د هند طرف نیسي او یا به خلک غلي پاتې کیږي، نو هغه د پاکستان طرف نیول بیخي ختم شوی دی. فکر کوم دا یو غټ لاستراوړنه ګڼلی شو د هند یا بی سی سی آی یا حکومت، هر چا چې دغه مسله کړی وي. په سیاسي لحاظ باندې هم که چېرته د کرکټ نه ورخوا شو، تازه د چابهار بندر نه مسایل را روان دي چې هغې باندې به بیا کار شروع کیږي. په هر صورت راځو خپل کرکټ ته. مراد صاحب، ما نن د یو پاکستاني هغه ولیدو، یو یو پوسټ کړی په ټویټر کې، ویلی وو چې له لومړي سره بي سي سي آی مغوښتل یا آی سي سي چې هند باید بریالی شي په دغې لوبو کې او پاکستان باید ناکام شي، او همدغه وجه ده چې پاکستان بالاخره ناکام شو. ټوپړی په هغه وراچولې وه په بي سي سي آی او کرکټ په نړیواله شورا. نو خبره دا ده چې جلا بالونه خو نه درکول، جلا پیچونه درته نه انتخابول، نه داسې وو چې تاسو کې پړی اچولي ورکش کولی. تاسو ته هم همدغه مقابلې لوبډلې وي، همدغه نه هغو ته هم وي، موږ ته هم وي. دغه څلس لوبډلې چې وي ټول همدغه خپلو کې سره لوبې دي، لوبغالي له وړاندې معلوم وو، پیچونه معلوم وو، بالونه هماغه بالونه وو. ګر چې یو پاکستاني خو ویل دو خپلو بالرانو ته بل ډول بالونه ورکوي. حتی دغه وروستۍ لوبه کې د افغانستان چې د استرالیا خلاف وو، ما واورېدل چې دیګي هم ویلي وو چې نوین او عظمت ته بیل ماډل بالونه ورکړي وو. نو خبره دا ده چې که سبا لوبه باندې تفسیره ولرو، جلال صاحب، بدلون ته ضرورت شته؟ مجیب به په هغه حالت کې وي چې سبا دې ولوبېږي، که نه تغییر ته ضرورت شته؟ بله، دغه لوبه څومره مهمه ده؟ دواړه به په مهموالي باندې هم وغږېږي، په بدلونونو باندې به هم وغږېږي. هر یو چې لومړی غږېږي او هر څوک چې دویم غږېږي. زه به چې دی دغه تېرې نقطې سره یو نقطه یو ځای کړم، سمسور صاحب په بښنې سره. د پاکستان تاسو ویل چې په آی سي سي باندې پړه چې، یا په هند باندې لکه څنګه چې تاسو ویلي، د دوی پر ځای باندې بیټنګ او بولینګ ته نه د آی سي سي ممبرز لوبې ته کښته شوي، نه د بي سي سي آی، نه نور څوک راوسي چې دوی په ځای باندې ریپلیس کړي دي. په دې ورلډ کپ کې موږ او تاسو څو بهانې د دوی ولیدې، دل دل پاکستان،
پیچونه ولی د سي جوړيږي میچ به د بل چا پاکستانيانو انتقاد کول ولی پیچونه سي جوړيږي ولی د هند بالران سوینګ ډیر کوي شاهین شاه فريدي تبي نیولې حسن علي مریض دی نواز نن څه بریانی شو ورته د نه دې پیدا پخا کیږي هغه په څه ده بدل کې. او بریانی نشته دی نهاري نشته دی او دا کوم سرګرنول چې تاسو ویل چې د بالون مبارک دا د دوی پخوانی ټیسټ کرکټر حسن رضا چې یعنی وسیم اکرم ورته ویل چې ځانونه ځان خوشرمه خو مونږ ټول له ځان سره مه شرموه نو دومره په سپین سترګۍ باندې او په دومره په بشرمۍ باندې چې دوی دا خبرې کوي دا واقعیت هم د شرم خبر ده. کرکټ ته راغلی وي کرکټ مو ډیر خراب وکړو ډیر شرمېدلی کرکټ مو وکړو او د پاسه چې پیدا خبرې کوي خپل هغه حیثیت خپل د هیواد نوم نور هم خرابوي نور هم ضربان ورسوي خپل کانفیډنس په خپل خرابوي دا خو چې دوی لاړ شي پاکستان ته رسمي هغه وخت چې د انضمام او د دوی ټیم په رومیانو باندې میدان یوي کې بشتل شوی وو اوس خو تیاری هم نشته نه پوهېږم که د اوبو د لارې کشتۍ کې چېرته لاړ شي خو که په هر رقم ورسېده دوی سره چې بهلته کوم برخورد او سلوک کېږي او په خپلو کې شاید د ډېر ریسلنګ او د ډېر د بوکسي مقابلونه هم خبر شو چې دوی په پی سي بي کې او د لوبغاړو تر منځ وچي اوس که لنډ وغږېږم په سبانۍ لوبه باندې زما په نظر باندې و زمون هم چانس به هدا کم دی چې د پاکستان چانس شې زمونږ هم تقریبا پنش خو مونږ په خپل لوغاړو په خپل لوډاله باندې بیاړو چې تر دې ځای پور راورسید د ورلد کپ په سٹارټ کې ما تاسو جلال صاحب دا خبره کړې وای چې زمونږ لوډاله ان شاء الله باورې چې شپږم ووم مقام پورې دا ځل ځان را رسي او ما غسي هم وکړه بهترینه وزلیدله نو سبا په کار دغه مجیب ته آرام ورکړل شي عبدالرحمن دی لوبډلې ته راوړل شي ریاض حسن دی لوبډلې ته راوړل شي ځکه ځوانان دي دومره ورلد کپ کې لاړه دومره خدمت د لوبغاړو کو ډرنکس یو ته وچلول چې کوم یو خوګیدو د هغه په ځای فیلډینګ ته سړی کېدلو نو د ریاض او د عبدالرحمن هم حق جوړیږي چې په ورلد کپ کې خپل ډیبیو وکړي مونږ کولای شو چې مجیب ته آرام ورکو مونږ کولای شو چې د مجیب پر ځای باندې ځان سره عبدالرحمن انکو سکواډ ته نور احمد به تیار مونږ سره په لوبډله کې فضل حق فاروقي دې لوبډله ته نه راولي ځکه چې هغه خو کافي میچ اندازه میچونه ولوبول یو ریاض پاتې کیږي ریاض تک ګربز قرباني ورکي ریاض تک ابراهیم قرباني ورکي ریاض تک رحمت شاه قرباني ورکي را دي ولي او حتی که نجیب ته هم چانس ورکي ډیر به بد نه خو هغه راته لګي څه مشکله ښکاری لوبه مهمه ده چې وی ګټو کانفیډنس به مو زیات شي او کومه کې تاک اوم نشي خو په ګټلو سره خبرې ټورنمنت خاتمه وشي نو دا به یو غټه لاس سره وړنه د خلکو ډلې په خلاف باندې لوبغاړي باید کوشش وکړي دا غلو به وګټي. جلال صاحب کمزور سه ځکه اول د پاکستان د کم کرکټ انالیست هم مبصرین سي دغه څه کمی خبرې کوي کوم ټکو ته ستا اشاره وکړه یعنی هغه اکثر خبرې نه غدي بې بنیاد خبرې دی خو یو شی ته اشاره وکړي یعنی د پاکستان هغه د کرکټ لیول له همدې نړیوال جام څخه معلومیږي چې هغه په کوم لیول کې کرکټ کوي هغه کله چې هم د ماډرن یا د نیو کرکټ خبره راځي هغه شی په دې ځای کې بیا مهم بلل کېږي د پاکستان او د بنگلاديش لوبې ته که وګورو ځکه د ماډرن کرکټ کې دوه پوینټونه او رن ریټ هم دوه نه دغه دی مهم دی ته په دواړو شیانو په نظر کې نیسي دې هم همدا حالت دې باید په موږ وخت کې د حالت تکتلی چې موږ دومره غټې لوبي بایللې دي بنگلاديش سره چې موږ لوبه ګټو اخر ته موږ خامخا خبره رن ریټ ته ځي دوی چې هلته چې فخر زمان راځي تیز بیټینګ ورته کوي څلور اتیا منډې کوي اخر کې سي اته ویش منډې پاتې کیږي هغه اته ویش منډې دی په 15.4 اورو کې چیس کوي یعنی په اته ویش منډې دی په څلور درس کې 15 درس بالا کې چیس کوي چې له دې سره وګه کټي موجودي نو په دغه شکل مال میږي یعنی دی نه غدغ لري هغه ماډرن کرکټ نه مایند سیټ لري نه هغه ته جوړ دي صرف په پی سی ایل یو لو لیول لیگ لري په کې څو کوز لیگ ډایرکټ ټیم ته راځي ډومېسټیک کې اوس په حالت کې نه ده چې دی ډومېسټیک کرکټ ده نو دا دغه دی دی هغه لیول کرکټ اوس یعنی زو دا وایم چې په نړیوال کرکټ او ماډرن کرکټ کې څه کوم ځای کې دی دی کرکټ او ماډرن کرکټ ډیره فاصله لري نو به تر بدای خپل کرکټ توجه وکړي نه سي دسي پي سي سي غټو ټورنمنټو باندې دسي به ځای کمنټونه وکړي په افغانستان لوبي ته کراسمه تغیرات او ته زم فکر کوم چې ضرورت به خو زه له مجیب سره بیا هم یعنی مجیب ته چانس ورکوم هغه په دې خاطر چې مجیب کانفیډنس تیر لوبي نو ورسته ډیر خراب شو دا واغه دي چې ضرورت لري چې ولوبي کچرته ونه لوبي دا د پروتول کیریر باندې هم تاثیر کوي او دا به ترڅو افغانستان نوري لوبي لري دا لوبه به د ذهن نه وځي خدای سي چانس ورکو کیپچر ته پرفارمنس وکړ دا شی به ډیر زړه نه هیر سي خو زه بیا هم فکر کوم چې ډیر چینجز دی رانه شي صرف کلو به دی وشي او دا ټورنمنت په یو خلو به سره پات ورسو
مراد صاحب دكتور صاحب ستاسو نظر په دې اورو، جلال دكتور صاحب، صاحب ستاسو نظر په دې ډول اورو. فکر کوم مجيب ته آرام ځکه په کار دی چې پرېږده چې دغه نور لوبغاړو ته موقع ور برابر شي. د یو خبره دویمه خبره دا ده چې دا لوبې راځي مجيب په یو کیچ ډراپ کړو او نوره خو لوبه 200 پورې منډې، خو دا خو بیا جلا خبره ونو. ټول تاوان چې په مجيب ور اچول کېږي هم زما په نظر مناسب نه دی. سمه ده، کیچ باید نیول شوی، خو چې ونه نیول شو بیا 200 منډې وکړي، نو دلته خو نه کار خرابو. نو خبره دا ده چې موږ او تاسو فضل حق دوه داسې لوبې بایللي چې په سبا باندې به فضل حق راووتو او خلوکس لوکس عکسونه به واخیست نشر به کړو. موږ به تر درې څلور ورځو پورې خوب ورته حرام و او دا به خطا بیا جوړو. نو فکر کوم دا هغه څخه به تجربه، البته هغه به ورسره مشورې به ورسره شریکې کړي چې هغه دې دا حالتونه پکې راځي. نو مجيب خو پیاوړی لوبغاړی دی، کلونه کېږي د افغانستان لپاره لوبېږي، مختلفو لیګونو کې لوبېږي، له دې شیانو سره حتما بلد دی. که کېنول شي کانفیډنس یې ښایي دومره ډېر زیانمن نه شي، او کانفیډنس البته زما په نظر لا ښه شي. هغه نور لوبغاړي چې مراد صاحب یاد کړم، یعنی مخکې د کوالیفای چانس کوو، موږ باید فول هماغه پوره قوت سره تر دغه وخته پورې لاړو، باید هماغه سره لاړ وای. دا چې اوس نور هغه چانس نشته، نو زما په نظر غوره به وي چې دغه نور لوبغاړو ته موقع ورکړل شي. یوه خبره د ماډرن کرکټ په باره کې کوم چې موږ تاسو د دغه نړیوال جام وړاندې په دې باندې ډېر زیاتې تبصرې درلودې، او ټوله خبره مو په دې وه چې افغان لوبډله دغه کرکټ نه کوي. زما په نظر په دغه سمه ده چې د شپږو پر رن ریټ او د اوو پر رن ریټ باندې بیټنګ ونه شو، ولې په فیلډنګ کې خواله موږ یوې نیمې لوبې نه بغیر ولیدو، په بیټنګ کې مو ډېر زیات تغییر ولیدو چې مخکې به موږ د درې نیمو پر رن ریټ یا څلورو پر رن ریټ روان وو. په دغه لوبو کې، په دغه نړیوال جام کې، موږ د پنځه نیمو حتی شپږو پر رن ریټ هم مخکې ته تلو. په بالینګ کې بهترین بالینګ وو، ځکه چې هر یو د باغه ورکول کېدو سمه ده، بعضو وکټې نه اخیستې، هغه چې راشد ته تمه وه هغومره وکټې وانه اخیستې. فکر کوم موږ ځان اډجسټ کړو، لومړۍ لوبې یا دویمې لوبې وروسته هم ځان برابر کړو، او دغه ماډرن کرکټ سره مو ځان عیار کړو. ولې بعضې لوبډلې تر اخره پورې پاتې شوې، لکه سریلانکا، بنګلادیش، دغه راز پاکستان، انګلینډ، چې دغه کرکټ بڼه راایستلې وه په بد حالت کې وه. په راځو په دغه انګلینډ باندې هم لږ خبرې کوو. مراد صاحب، پاکستان ته دوغ عمره اسانه وه چې ویلې چې قدرت کا نظام را روان دی، نن به سریلانکا وګټي او بله ورځ به موږ له انګلینډ نه وګټو. یعنی اسانه وه ورته که انګلینډ حالت ته وګورو او که نه فایټ به وګړي دواړه لوبډلې. سمسور صاحب، اسانه خو نه وه، دا چې دوی ځان ته خپله زړه ښه کولو، ځان ته خپله اسانه وله، او دوی ویلي چې بس که چیرې سریلانکا یو ګټي یا باران شي، موږ 100% حق باندې انګلینډ څخه ګټو. انګلینډ هم چې د چمپیونز ټرافي کوالیفیکیشن په خطر کې دی، ډېر یو غټ ټیم دی، ډېر انتقادونه پرې وشول. کرکټ بورډ به پوښتنه کوي، خپل کشور کې به پوښتنه کیږي، او د تیر میچ کې د نیدرلینډ په خلاف چې یو څه ښه پرفارمنس وکړو، ښه کمبیک وکړو، هم بیټسمینانو هم بالرانو، نو په ماته خو چې انګلینډ خو دا اوس بیا هم یو دوه لوبې ګټلي. که چیرې انګلینډ 50 بایللی او پاکستان 9 ګټلی او بل لوبې، او سره زه په انګلینډ باور یم چې انګلینډ پاکستان ماتولی شي. د پاکستان د لوبغاړو د ظرفیت نه، د انګلینډ د لوبغاړو ظرفیت یو پر لس چنده جګ دی، یو پر لس چنده د ټیکنیکل پلیر دی، یو پر لس چنده د ښه لوبغاړي دي، ښه بالران لري، ښه بیټسمینان له ځان سره لري. دوی خو ټول عمر چې دی بس د یو او د بل په سر باندې مخکې تللي دي، دارا بل دارا چپه کې دا مړ شي، دا مریض شي، دا غش زب په کې مخ کې لاړ شم. نو په دې رښتند باندې کرکټ خو نه کوي، واقعیت درته وایم. هغه د کرکټ کلمه او نوم دوی وشرمول. نور زه د انګلینډ طرفدار یم، او 100% باوري مې چې انګلینډ ګټي. او هغه کسته باسط علي چې دوی په تلویزیون کې ناسو، د میکسول د اننګز د مخ کې چې دی روسته، او بخې د میکسول د اننګ نه روسته چې دی، د سیو یو یو رښخنده یو ډرامه غونډه جوړه کړله، او ویلي چې کونتا ته بول نه ایکتا ماکسویل. نو دای په ډیر د سید غرور او تکبر په الفاظ ویلې. نو په خپل لوبډل لکه څنګه چې جلال سی ویلې، غور دی وکي په خپل لوبغاړو دی وکي، نو دوی باندې دی خواري وکي د اضافه مشورې چې ورکي، او ناز دی د دې پر ځای باندې په خپل لوبغاړو کرکټ دی کار وکي. جلال صاحب، ورسته یو کستا نظر ما ورو نړیوال جام خو دا د نور پر خلاصې دوه دی، او څلور لوبډلې تر ډیره پورې مشخص شوې چې
پایلو نیمه پایلو بو ته ورسېدې. یوه لوبډله چې انګلند وه یعنی اکثریت ښایي نوي یا 100% یا 99% خلکو دا باور درلود چې انګلند به سیمی فاینل کې وي، ولې هغسې لوبې ونه شوې کړې. نو د پاکستان سره وروستۍ لوبه ده، فکر کوي پاکستان به په ګونډو کړي تر څو پورې؟ سمه ده، چمپیونز ټرافۍ ته تلل لا کنفرم نه دي، ولې چانس ډېر دی؟ ځکه سریلانکا هم په داسې حالات کې شوه چې وروسته پاتې شوه، او دغه راز بنګلاديش هم وروستۍ لوبه له استرالیا سره لري، نو هغوی هم کېدلی شي وبایلي. نو په دې اساس باندې سړی ویلی شي سریلانکا او بنګلاديش او نیدرلینډ دا هغه لوبډلې دي چې له انګلینډ څخه ښایي وروسته شي. خو که چېرې انګلینډ په لوی توپیر باندې ماتې خوري چې موږ او تاسو ولیدل په دغه نړیوال جام کې ماتې وخوړې، نو کېدلی شي دوی هم وروسته شي، یعنی لږ شکمن دي چمپیونز ټرافۍ کې. فکر کوي چې دغه لوبډله کولی شي پاکستان مات کړي؟ سمسور سے بول خو یعنی انگلینڈ او آسٹریلیا په دغه نړیوال جام ته سره تلې، هغه دوه لوبډلې وي تر ډیره پوری یعنی هغه په بیټنګ ډیپت باندې ډیر کوشش کول، یعنی په خپل اخر کې کوم بالران دی هغه دې ته هڅولي وسی باید یو څه سکور وکړي. او په دې دغه کې آسٹریلیا ګوري تر ډیره کامیابه ده، ګوري چې په تیره لوبه کې افغانستان سره هم پیټ کامنس یو بالر دغه راغلی او تقریبا 12 اوور یوه لوبه ولاویا او پورې بالونه لوبولي. انگلینڈ دما فکر په دغه کې ډیر کوشش کول، خو هغه څنګه چې ټیم کمبینیشن سي دی په دغه ورلد کپ کې وخت لاغه سي ټیم کمبینیشن یې جوړ نسو. افغانستان سره سي دی کوم لوبه یعنی ډیر پوری په الراوندرانو باندې تکیه کړی و، څلور الراوندران په لوبه لکه چولې، خو افغانستان سي کله لوبه و بایلله په هغه ورسته سي کوم لوبه ټول الراوندران یې کېنولې، شپږ پراپر بیټسمنان او پنځه پراپر بالران یې اچولې. نو دیغه هغه د کمبینیشن پر ټول نړیوال جام کې نه جوړېدل، خو که اوس هم هغه د کاغذ پر مخ وګورو ډېر قوي لوبډله لري. خو په تېره لوبه کې چې دې څنګه هغه راغلی دی، نو انګلستان هغه سکواډ ډېر قوي سکواډ ده، خو صرف هغه کمبینیشن جوړېدو ته او کلک کېدو ته په تمه و. تېره لوبه کې ښه پرفارمنس وکړو، که چېرته پاکستان سره لوبه کېږي زه په دې فکر یم چې پاکستان ته به ماته ورکړي، خو که چېرته پاکستان ماته ورکوي نو بیا هم که موږ کوشش وکړو چې افغانستان هغه ته په یو څه غټ توپیر باندې ساؤت افریقا ته ماته ورکړو، د افغانستان لپاره به دا هم غټه لاسته راوړنه ایسي په ټیبل کې تر پاکستان څخه په پورته مقام کې وو. بالکل جلال صاحب، کورستی خبرې نورې نه لري، خبرونه بره لنډه کړو او خلاصه به کو. له پاکستان څخه په ټیبل کې مخکې کېدل هم ضرور دي، ولې تر ټولو مهمه دا و چې پاکستان ته مو ماتې ورکړې ده. او ما د ګڼ شمېر پاکستانیانو ما نظرونه لیدل چې وای په دغه نړیوال جام کې افغانستان لمن خو لوبیده، او کومې لوبې چې موږ د نورو لوبډلو څخه وبایللې هغه مو ګټلې شوې، ولې له افغانستان څخه مو نشوه ګټلې؟ ځکه افغانستان داسې لوبه وکړه چې په ټولو ډپارټمنټونو کې موږ ته ماتې راکړه. ما دغسې هغه په اصطلاح باندې هغسې حق ویونکي پاکستانیان هم ولیده. نو په هر صورت باندې افغان لوبډله به سبا د سویلي افریقا په وړاندې لوبېږي، او دغه نړیوال جام کې به د افغان لوبډلې سفر په غالب ګمان باندې د همدغې لوبې سره پای ته رسیږي. موږ به بېلابېلې خپرونې لرو په پاتو لوبو باندې د سیمی فاینل په لوبو باندې. یوه خبره وکړم، څنګه ستاسې وویل وبخښئ برنامه په ختمېدو باندې، زه به صرف دا وایم څنګه ستاسې وویل افغانستان که په دغه نړیوال جام کې وګورو یعنی په هغه ټاپ 5 کې کنه راځي، ځکه دا مو چې په ټاپ 4 کې کوم لوبډلې موږ وګورو افغانستان په ټاپ 4 کې راځي. استرالیا صحیح د سیمی فاینل ته تللی، د خو سیمی فاینل ته چې هغه تللی د هغه ځ ټیم نه ده تللی، همیش یو پلیر یا دو پلیر وو ته پرفارمنس کړی، خو افغانستان از ټیم ډیر ښه پرفارمنس درلودل. میکسول سی په تیره لوبه کې څنګه لوبه وکړه، یعنی هغه دا خبره بیخي غلطه ثابته کړه چې کرکټ د ټیم ورک کار ده، یعنی هغه بیخي اول ته استرالیا ټول ټیم نیوی رنځ نه وکړي او د 200 رنځ کړیو، یو دغه شاید او بل پاکستان د په دغه باندې سره په خالي کې ماکسول سره ولاړ نه وي، خو به دا ټیم ورکو چې ماکسول سره 200 رول بول کو بل نه تل وغاړي او ډیره ماکسول سره مراد سره پټ کمنس ور سره کولا نه رښتیا او خې پټ کمنس. خو بیا هم یعنی د کرکټ تاریخ کې کېدای شي د سلو بنوي سوي چې څنګه ماکسول وکړه، خو درویشتم تاریخ کېدای سي ډېر لیدونکو دې ته پام نه ایسي. د پاکستان د کرکټ مینوالو ته به درویشتم د اگست په درویشتم د اکتوبر
ډیره تاریخ ورځ وی هغه کدی دی کال وی کاغه دی تیر کال وی مینوالو ته دا باید وایم چې په شلواریز نړیوال جام کې چې کله هندستان پاکستان ته ماته ورکاغم د 23 د اکتوبر او یو کال وروسته چې افغانستان پاکستان ته ماته ورکاغم د 23 د اکتوبر نو مراد صاحب لتا او جلال صاحب دواړو ډیره زیاته مننه.